سلامونه دوستانو د پرونۍ لوبې په اړه باندې د پاکستان د ټیم کپتان یا مشر محمد رضوان حیرانونکې څرګندونې دی وایي د ویرات کوهلي انګیز او فټنس حیرانونکی و. موږ ماتې منو خو موږ غوښتل چې 280 منډې جوړې کړو خو هند توپ اچوونکو په منځنیو اورونو کې ښه توپ اچونه وکړله. په چمپیون ټرافي کې مخ ته تګ ستونزمن و. د پاکستان کرکټ لوبډلې کپتان محمد رضوان ویلي دي چې له ویرات کوهلي سره انګیز او فټنس حیرانونکی دی. زه دا منم چې موږ ته ماتې راکړله. د هند په وړاندې له ماتې وروسته په خبري کانفرنس کې محمد رضوان وویل ویرات کوهلي تل زموږ په وړاندې ښه کارکردګي کړې ده او موږ پوره هڅه وکړه چې ویرات کوهلي بهر کړو خو بریالي نه شولو. هغه وویل چې د ویرات کوهلي انګیز او فټنس حیرانونکی دی. زه به یې ستاینه وکړم. پاکستاني کپتان ویلي دي چې زموږ منځنی نظم ښه نه و. ماتې منو. د ټاس ګټلو ګټه مو نه شوه پوره کولی. موږ غوښتل چې 280 منډې جوړې کړو خو د هند بالرانو په منځنیو اورونو کې ښه توپ اچونه وکړه. په چمپیون ټرافي کې پرمختګ ستونزمن ښکارېده. محمد رضوان وویل چې سعود غوښتل چې له شکیل سره انګیز زیات کړي خو د خراب شاټ په لوبولو سره آوټ شو. ابرار باید وکټه اخیستې وای خو کوهلي او ګیل لوبه له موږه واخیستله. موږ باید خپل فیلډینګ ښه کړو. په لوبه کې مو ډېرې تېروتنې وکړلې. باید وویلی سي چې د چمپیون ټرافي په سیالیو کې هند پاکستان ته په 6 ویکټو باندې ماتې ورکړه او پاکستان تقریبا له سیالیو څخه بهر شو. ویرات کوهلي په زړه پورې سلیزه ووهله او ناسوځېدلی پاتې شولو. د پاکستان د ټیم کپتان محمد رضوان څرګندونې دي چې پرونی په عرب متحده اماراتو کې د دواړو لوبډلو ترمنځ میچ و چې پاکستان ته یې ماتې ورکړله. له ماتې بعد کې په یو خبري کانفرنس کې د پاکستان د ټیم کپتان محمد رضوان دا خبرې کړې دي او خپله ماتې ومنله او ویلي دي چې زموږ بیټینګ او فیلډینګ دواړه خراب وو او موږ دا منو چې هند موږ ته ماتې راکړله. د نورو تازه معلوماتو لپاره له موږ سره اوسئ.